Da yapamaz canım. Yumurta kalıyor. Yumurta kalıyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللَّهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَا وَقَالُوا رَبَّنَا إِنَّا أَطَعْنَا سَادَاتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَا السَّبِيلَا رَبَّنَا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ وَالْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ آذَوْا مُوسَى فَبَرَّأَهُ اللَّهُ مِمَّا قَالُوا وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا صدق الله مولانا العظيم. Parin ayetin akşi di Nabi Aleyhisselam po khulabundi Khudai Pak elan ku di Nabi Aleyhisselam chabari po de dalina tuli mumine shazi de pora че тусу парда у адап кай. Дедаги цабаян парин тир шавай дай. Ага асал хукам да, че шаза, че лура е цюк бадай навини, че да бадай е цюраду. Бе че зарурат деватали пеши жи, дуам да аят, че бахар да бе овази хупадаси халат ки, چه ده سار نه ده پشی پوری ده ده باره وجود پا برکا که لپا دیر ستر چادر که ده سی خار ده چرکوینی کشلی ده شایینه نه پا ده که ده ووزی پا ده سی حالات که چه ده کلا ووزی ده وطل پا وقت کشه دریم کانون ده و ولا یبدین زینت هنه چا ده دای ڈاول چاکور هار سنگار ادی کشلولی اول ده پورا چه شدینا چشای یه وی که دی با دای که سترگی یا ده سترگی توراول یا لوس گوتی داسر کول یا دا چرکوینی جومی داو هیچ شای نزهیروی دا دریام ده وطل پا وقت کشی چه ده وطل ضرورت وی بیا ده شدینا ده پورا چه پا برکا که ده ننا پچاوی لستر چادار
کده نه نه ای داسې غاڼې وي چې د هغې غاڼې اوز چمېدل دا اروېدل شي چې کله بیا تو د ښځینه د غاڼې اوز د پردي سړي د پوره اروول وراروول دا نجایز دي چې کله د کور نه بهار ووزي پروردګار عالم خو د مشتوس خالق تای دننه زړي نه تا ور خبر دی هغه دا هدایت بیا پروردگار عالم کو ولا یضربن بأرجلهن چکلا بهار شجو وزی ندا پزوتا قدم لگوی پم زکبوندی دا شجی لی یعلم دد پورا چی ظاهر شی ما یخفینا هغا چه دی پچه دینا نالکه کری دی من زینتی هننا آده دی دی دوال دی گانی چه دی گانی چونه دلی چوک نولی دا دی باہر دی وطلی پا هدایت کشی دا دی چه دی گانی آوز ها دی شجی دا چوک نولی بیا چې کله ښځینه بهر وتلی وي بیا هغه مؤمنونو ته حکم دی قل للمؤمنین وویا ای پیغمبره و مؤمنونو ته یغضوا من ابصارهم چې کله مخامخ ښځینه پردري می بیا د دې سترګې ټیټوي د ښځې ولوري ته دا ورکسي نه اگر کا د پردې په حالات کې وی بیا یې هم شیطان دغه یو شای بل شای دا یې ورته کښلیوي دا د سړی د پوره حکم شه او بیا ښځینه ته پخپله چې بهار دو وتلی وي وقل للمؤمنات ای پیغمبره مؤمنې ښځې ته ووایا یغضضن من ابصارهن چې دی دا د سړی نه خپلې سترګې ټیټې لري سړي ته دا ورکسي نه پردي سړي ته کتل بغیر د ضرورت نه نجایز دي پردۍ ښځه ته کتل بغیر د ضرورت نه نجایز دي د ضرورت په وخت کښې آځوم ته خبره دو آځنې په دا کښې نه دي د نبی علیه السلام نوستو د سارا د نبی علیه السلام دوی چبرې نوستې وې حضرت ابن ام مکتوم یو لوی جلیل القدر صحابي دی په سترګې باندې ړیند و دمره په مټ یې لکه څه لرګی څه شی یې لیدل دا روان دی نبی علیه السلام و دا خپلې چبرې ته وویل چې تاسې پرده وکړئ دی ورته وویل چې یا رسول الله خوا خو ړین دی موږ خو نه ویني نبی علیه السلام ورته وویل چې که دی ړین دی توس خو نه یې ړندې لکه د سړي چې ښځه ته کتل نجایز دي دغسې د ښځې و پردي سړي ته کتل نجایز دي دا هغه د ښځې د وتلې په وخت کښې بیا که ښځه داسې وي چې په کور کې د هغې د پوره خاوند یې دمره دولتمن نه وي چې مزدیرې ورته نیولې وي یا د بهار کور د پوره یې مزدیرون نیولې وي لکه دا د میر قبایل دا خلک غونډ ه داسې غریب غوندې خلک تای چې دا وسینه یې نشته دی چې یاره د بهار کور د پوره دی هغه مزدیرون یا مزدیرې نیولې وي چې کله هغه ښځه بهار کور کو د کور ضرورت وي بیا په هغه وخت کښې کم از کم کله کله هغه لوس ه جوتېږي بیا په دا موقع باندې پروردګار عالم فرمي چې که په برکا کې نه وي په داسې انداز باندې چې غونډ ټکرایې د سر نه پښې پوره پې بدل وي په داسې حالات کې نه وي ځکه چې کور وي لاو وي غبال وي لیا ابل یا څه شی په داسې موقع باندې بیا خدای پاک د بني ادم د هر چا د ضروریات خیال خدای ساتلی دی خدای پاک وایي ولیضربن بیا د دی په داسې د کور په وخت کښې بدلوي
بخمورهن أخبل تكري أور تكري على جيوبهن با أخبل جيگر بندي چه کم از کم دا غورا دا جيگار و دا شايناي نشي بيدل دي كور پا وقت کشي دي كور اگر کا پا کور داوی چه شدینا اغا دینا نا دی کور کورینا ای اغای کافی دی بحار کورینا سر ایخ پل کور چه رده سیغا نوی لیکن بیای ها چه دی بحار کور ضرورت وی دا دی شریعت دی اداب دا خیال و سوتی الحمدلله دا کبایل کی دا شعینا لیاشتا دای چه کلا ها شدینا بحار وطلی وی لی کور وی لی چشای وی بیاغا خپل ځیګر باندې اټکرای یا دا انداز یو عیب چې هغه ډېر په دې مشه عادت کې نشه عادت ته زه دا وړاندې خپلې خوندې لیړال یا دا باندې ته دا ویایم د میش د ټول قبایلې او مومن دا عادت چې ټکرای یې په سار وي نور کم از کم دا نیم سار الیا دا یو خپړ د سار وشته جواد وی اچکرای په دغلم بر پساروی دا کا زړاوی کا زوناوی چې د مکی په جامو تک شی وی هندې می شذ چوینه به په دغلم بر دا سار وشته جواد وی حالانکه د شذینا د سار وشته جواد دل د پردای خلک په مخ کې دا ناراو دی کبیره گناه دی ابل چویر تا کسی ها گناه گور دی خو آو گناه تا ده دغی شدی خپل شیخ که کبیه سار جوات و داده مخ کبیشتی جوات وی کدری چالور گوتی جوات وی المینز یکل وری المینز ها نشی دا پا دغلان بر دا عدد جوڑاول پا کور دی دا رواد جوڑاول پا کور دی چه کم از کم ده ضرورت پا انداز گونه مخ جواد وی جون تا خبرادو لیکن ده ساروشتا لیا غجینا ده غجی پا چاول ده شدینا ده پورا فرض دی جواد اولی دا فرض چه کلا پوتی کیجی خدا پیرا کبیرا گونه شد کپل منزک شیی د روز څلورمه ها جواته وا د مره وخت په لمونځک شي جواته وا کورته پر دې سړی ویکا نه وی په لمونځک شو خو دا نه دو چې سړی دی ویني د مره یې د روز څلورمه ښه سا جواته وا لکه چې سړی وی چې سبحان ربی الاعلا دا لمنځ یې نشي کله پوس د سار څنې د لیکې دای دمره جواتې وي د لمینځ یې نشي ځنې نن سبو دمره ناری ټکري په ساروي چې د څټه یې دا څړکه وي دا ویښتې وي دا یې د وریانه دا ستوره لاکۍ اچاغوندلي داسي ټکرای یې په سار وي دا تا پټولی نه ویایي د دغې لمینځ نشي په دغلانبر چې بهار ګرځي او دا پردي سړی یې دا د څټه دا ویښته لیا هغه مخ لیا غوړه په دا ناري ټکري کښې چرکېدا شي لیدا شي دا غونډ نراو دی کبیره ګناه دی دا دا د وتلی ول په انداز باندې بیا چې کله د چا سره د خبرې ضرورت پېښېږي هغه شپېژام هدایت د پردي سړي سره بیا په دا کښې پروردګار عالم فرمي فلا تخدعن بالقول بیا د دا ږغېدو کې داسې د لچک ولا د نرمۍ ولا لیا چاته لکه چې یو قسم هغه د زړه و ځون ته د ړنګوي په داسې انداز باندې ږغېدو دا نه کو غیر ضروري اوږده مجلسي نه دا د پردي سړي سره نه کو څه ضرورت پېښ شي پښتنه وشي دا داسې په شډال الفاظ باندې تېر مې درته ویلي دي چې مثال پلونکی شته نه بس چېرې دی څه مې لیدلی دی
کلا سره چې په بغلا مر خبره ورو کې انا نه په پیږي چې دا شزا د دغ مزاج ولانه دو چې بیا ته داسې په مساول کې بیا ور سره وژدا کې خو دا خوار سره پیږي چې دا د دغ مزاج ولادو نور دا د شزي د آداب او د سترول قوانین پرین د نبی علی سلام د خاندان او د غون آیتی نام در تا پیوزی کرل زکا چې دا هغه د فساد ول خبرې وي بیا ور سره پرین دا هتر شوی دی چې دا کیم منافقون په مدینه منوره کې لیا دا داسې چې منافق نه دی مؤمن دی لیکن په زړه نه کې مرض دی د بغیرتو بول مرض دی پکښې هغه متعلق خو ډېره سخته دمکی پرین تیره شوی دو چې سام دا شي چې سام نه شي داسې حالات سره وی مخامخ که چې دا مدینه او ځینې پوتې وي بلکې دا چې دغه منافق لیا داسې کافر چې دمره یو غلط مرض پهلو کوي په علاقه کښې د پلوه یې قتلوی دا په دغه لمبر په هر دور کښې وي په کور دا وي سړی خپله خور لیر خپله ښځه دا در یودی کا چې د تو خور لیر ته څوک ګور نوسپي په دا شپه کښې هسې د بغیرته بیا ځون ته در وړوه چې څوره بده در باندې لګي بهرحال دا هغه د حجاب ولې خبرې وې په دغه منځ کښې د کافر دا سولینا چې بیا قیامت کله وي کیسه تېره شوې دو خدای پاک وی چې دی کله کله پښتنه کو چې کله د قیامت ورځ وروشي او بیا دی جهنم ته داسې ورچېږي چې پر مخ یې د پښې په ځوی یې سار مخ سترګې چې دا ډېر عزتمند دی ګډ دی په دا کښې په لاړه وي بیا پارز دی ته پته ولګي بیا پارز ارمونینا کو چې کاش چې د خدای او د رسول خبره مې منلې وای یوم تقلبو په هغه ارز باندې چې کله پله بدلول شي وجوههم مخینه د دغې کافر منافقینې فی النار په جهنم کښې یقولون دی بیا په ارز باندې وایي یا لیتنا های افسوس تای میږ لره اطعنا الله چې میږ خبره منلې وای د الله تعالی و اطعنا الرسول او میږ خبره منلې وای په دنیا کښې د خدای د رسول چې په خپله خوله م زه نه اروې دا د رسول نه لیا پانې ورستې د خدای د دین عالمونې د خدای او د رسول خبرې م نشته بیانولې نه م منلې ارمون چې هم منلې وای چې نن د دغ مصیبت سره نه وای مخامخ بیا هغه د دی تېره خبره چې کله هغه سړی د تکلیف سره مخامخ شي بیا چې دغ تکلیف ته زه چا ورسیخ کړه د چا په وجه ورسیخ شوه بیا په جهنم کې ها په ابوندې لعنت ویایي په جهنم کې نه په دا دنیا کښې ها دا توس لیدلې دو یوه خبره ووي یوه کیسه ووي روانه کړې ووي غونډې لیکن په دا خامخا څوک خو په یوه کیسه کې مخته وي که د هغې کیسې شخ فایدار ووتله بیا هیڅوک داسې نه ویایي چې د پلونکي پلونکي میږ و دغ خیر ته سیخ کړي هر سړی بیا ویایي چې زه داس وم و داس وویل مو داس وکړه لیکن که کله د هغې خبرې نتیجه د تکلیف ور ووتله بیا د پلوه کام ستر چې په دا کیسه شریکول کې د چا اهم کردار وي څوک مشرون وي بیا په لعنت ویایي وای داس پې وشه داس پې وشه میږ یې څنګې تبا کړي میږ یې څنګې بربود کړي په تاریخي نه بیا دا لعنت پې ویایي دا په دنیا کې نن هدو او بیا په قیامت کې ها دا خلک چې کیم جهنم ته لوړ شي د دغې چا په دا مشرون کې که د دی بدشیون وي فرعون د نمرود غدی که د دی هغه د دین ملوګون یا لیډرونو عالمون وي لکه دا د میرزایونې یا د بل یا د بل ګمرا فرقي یا دا د هندونې بومبر یا د یهودې هغه عالمون بیا دا کشرون په جهنم کې دا ویایي چې میر جهنم ته روخ وغلي
لیکن ای پروردگار ته دای تا د سازو خو ور دوګینا کا چې لږو مزله په سور شي میر دمرا نه پی دی دای و دغه جی تار شیخ کلی ا خبره خدای کو دای وی ای چې ربانا د قیامت پر خدای پاک وی چې دای او ای ربانا ای دې میر ربا آتیهم ورکه مختایت وقالوا دیوی ربنا اد مجربا انا یکینا مج اطعنا خبر منلا ساداتنا دیغ خپل مشرونه سردارونه لیدرونه وکبرا انا او مج خبر او منلا دیغ خپل لوی لوی خالکی چا عالمون لپیرون بزرگون وی فأضلوا السبيل ميجي دي سيخيلارنا خطو كلي داد جهنم ليار بندير سيخ كلي چنن ويرلو دلي نور واسم نورسي لكن دا سولم خدايا تومانا ربنا اد مجربا آتهم ورکي ودا اد مج مشرون تا چه دا غلطة ليار بندير مجربون كليوي ورکی و دیتا دوی عفین من العذاب دوگین عذاب و لعنهم و لعنت نازل که پدی بنده لعنن کبیرا دیلوی لعنت داده هگه خلکی چه دا پا دنیا کشی پا خبر سار نخلو سیجی انجامی خدای ورطا بیان که چه بلا رزوم بیا داوی دا تیر آیتی نکشه دا خبره چه دی خدای پیغمبر تا چوک زرار تکلیف و رسوی زره زوروی دیگه دی پورا دا عذابی ندی ویس نبیه مسلمون تا خدای پک داویهی چه دا پا توس کشه یهود چه در سرا پا چنگزن ایری کشه دی ده دغه یهودی له دغه بنی اسرائیل د پورا عظیم اغا د احسان د شغل ول انسانای موسی علی السلام دای په پیجی چې په مصر کې د دغه بنی اسرائیل د غلامونه د وینځ غوندې وخت تیرو چې د دای ورکی قتلوال او دا د موسی علی السلام خدای ورته سبب جوړ کړ چه دیتا دی فرعون دی غلامینا ازودی ملاو شوا فرعون خدای غرق کر بیا پیپوسا دی خدای کتاب و بیا بدشایی نبوت دین تورات داشه گری دا سرا دی دغی دی دغا عظیم محسن سرا دی یهود فطرت و طبیعت ورتوشایی چه بیای دا خپل پیغمبر دی پا هارا هارا موقع هر څه یې په سترګې لیدلې وي سره د دغې د ده متعلق چې داس خبرې کړې چې د موسی علیه السلام زړه یې په درد و نور توس چې په دغه لمبر مؤمنین داس ونه کوي دا تیر ځینې خبرې چې د منافقین د دغې یهود په تروبونې د توس نه شوی دی آی که کو آ کافر دای لیکن دا توس دی زنی نا زنی سی چا مومنون پا دا لغزشی نا کر غلی وی چه دا آین دا ون که دا خبر خدای کو یا ایوها الذین آمنو ای هغا خلکی چه توسی ایمان رو وڑای دای لا تکونو مجوری جای کالذین لکا هغا خلک آزاو موسا چه ده تکلیف ورکو پریشانکو وی غمجنو وی موسا موسا علیه سلام تا موسا علیه سلام صرف دانا چه ده تا یه ده دین رهنمایی کری و ده دین پلیاری سیخ کری وی پا دنیاوی لحظ سرای ده غلامینا ده رواستل ده بدشای مقام تا یه ورسول سرا ده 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 دمرا نلایکی نشاکیری وی چه پا موقع موقع وی پا موسا علیه سلام سی چن وی پا یو موقع بوندی دا خلق دا دریوبی پا غور بوندی وی مدر تاویلی دی دا دریوبی پا غور خلق پا دا که دا دی حیا دا لانج لغرولی دا حیا کم وی بکشه پا دا اغا
kenari kelam biji jomi vinza tsasha vinza bilkul nar shaze dad padak Pakistan ki chichiri chuk pa basina ki dreamy de daryoba pa gora bunde kala sharvi pa area ki ode da khalkvi ne am Karachi ta chuk lurshi da nan ha amavi etso da de haya wala khabaranavi No, paam bani Israel ke da de hayi kisano Musa alayhi salam damra hayanu ko che kala oha da gusal kral da ye de khalke pa makhke ne kral nur khoda az gaad pada daryoba pa kenari ke lam bedan narshazi da da ga de salay pa gakshe gusal ne kral da ye bia kisa pa se shiri kral چاو ویل چې دا دای چې دا مرا ځون پټ سوتی دا مرا ادب خو شزا هنه کو نور دا چاو ویل چې بدا کې چای بدای بس بیموری دو پکشه زنه او دا ویل لزنه والی کی ورکه کی تو سلی دلی وی هغه ناسی بجاوی یا خوچکای جاڈاوی چاو دا سه انداز که چه دا چره داس دا ناس بجادای داستو خود خدای خبری پا یوه موقع باندې پروردګار عالم خپل پیغمبر ونتا هغه اخلاق خو یې وی په ټولو امت کې کښلي د باډۍ په لحاظ سره خدای پیغمبر داسې چې یو عیب یې وي په باډۍ کې داسې نه دي لژلي چیرې دا نشته دی چې پیغمبر دا وي بیا دا په سترګې لین وي په یوه لیه په دوه سارې لیه دا په غژینه کیڼ وي لیه دا چې کیڼ دی شال وی لیدا گوڑ وی لیدا پا بیمو پا شکل چه حراکی دای چا ای بینا وی نور چه کلا دای دای بینا والا گول پروردگار عالم ادای دخپل غایبنا صفکو بهار صحیح حدیث که دا خبر دریمی چرتای غسل کرل کون ای دای پا دخ کونی بونده جمع ویر تکششوا آغا چکالا دای لام بدا جمع ولام بدا جمع یو غستا کون ای در تازه نرا وز موسا علیه سلام سیری پسی کو یا حجر سو بی کون یا ده مو جمع کون ای چه دای چورا پسی چالو کی جی کون ای دا غست مختا زنه چالو کدری می آخر که چه ده بانی نورا جمع وانا دا سونو ولگدان مصابو چه دیر جوری نالی چشای د بني اسرائيل یو ځکه داسې مجمع ډېر خلکو دا نږدې دایره ته ورغی آی ویني تا عجیبه خبره وه چې کونه راوندی دا څه معمولي کیسه خو نه وي غونډ عالم دا ته ور پکس پسې موسی علیه السلام هم راوندی ویلي ده چې دا مرا کښلی جسم باډی هیڅ عیب نشته پکښې پانی ورستې هغه جمعه وغښتله بیا موسی علیه السلام خپل ټنډی وه پر پورې والا اسې موسی علیه السلام جلالي مزاج یې و خو د ده کوڼي د ژوندي شي غوندې حرکت وکړ چې راون وه کنې د هغه سکوڼي څوک نه وایي چې هغه کور یې د ژوندي غوندې وکړ موسی علیه السلام ځکه هغه وهویا نبی علیه السلام حدیث کې درېمي چې په هغه باندې هغه کوڼي باندې د ده د غینه چې کیمیاوالی وه اوس پس شته دی د بني اسرائیل دا کیسې لیا په یوه موقع باندې مخته تېره شوې ده چې د کارون یوه ښځه جوړه کړله چې داستو موسی علیه السلام موسره داسې عمل کړی دی لیا دا تېره شوې خبره ده د کارون وله دا خدای پاک و مومنون تویایی چه تو سه آده بنی اسرائیل غنده جور نشهی چه دا خپل پیغمبر چه عظیم دی دین و دی دنیا انعامات یه دی یهود منافقون خبر او کو بیا تو سبای غیلان برکه چه دست میاروه دل چه دستو دستو دامک و بیا پشتیم خو د پښتني نصب چې مخته بیانی جیده اوږده دا خبره ده څوک چا سره میلاوه وي څوک چې د خالد ابن والید سره میلاوه دی څوک د چا سره شګړه کو یوه کیسه څوک په دغه هندون کې یو نسل دی چې دغې سره میلاویږي څوک دا چې د بني اسرائیل سره میلاویږي لیکن چې د پښتانه اخلاق وکسې خویینه یې وکسې ترې اچوه چې هغه د بني اسرائیل یو سړی دا
دای د خپل قوم په هر ځای کې وړي کوي دا پکې ستر وي د وړي کولی نه دی هر څه شی ویني او بیا دای ته دا لوی فایدې هزنې ورسېدلې وي و خپل قوم ته و خلق ته چې بیا نه خبره وي بیا دای هغه وي نور دا د شکرې په دغې لمبر د نبی علیه السلام وارثون د حق عالمون دا مې ژوند نه د حق عالمون خوشته دی آغا عالم و ده دی ده دین ده ایمان و ده هر شی چو را فای خیر و رسوی ده یوز ده بنی اسرائیل غنده بیا پا دالا گیری چه دستای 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 تو بیا چه نورستی پا دنیو که ده پا نزیر که ده آی بول شتا ده این آوه چه ده شیری کلیوی آغا ده بنی اسرائیل علامات پا نور کومینا نادیر دی بارحال یا ایها الذين امنوا ای هغه خلک چې تاسو ایمان وروړی دی لا تکونو مجوری جوړیږئ داسې کالذین لکه هغه خلک ازو چې تکلیف یې ورکو موسی موسی علیه السلام ته د زړه یې ازورو دی تهمتینه پې لګول فبرأه الله بیا خدای پاک صفق موسی علیه السلام مما ده هغه خبرنا ده هغه عیبنا قالو چا د یو په سویل ویل دا بیا په خپل سترګې ولیدا چې دا خو اسې درویغ دی دا کیسه یوا نشته وکان عند الله هو موسی علیه السلام د خدای په دلبار کې وجیها ډیر لوی مخاوریز ډیر یو ده عزت و ده احترام و انسان و یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ای هغه خلکی چې ایمان عمر وړی دی په هر حالات کې د خدای د نافرمانۍ نه ځون بچ کوئ اتقوا الله ډریږئ د ناراضګۍ د نافرمانۍ د خدای نه وقولوا قولا سديدا او پس جوابون دی ویای سیخه خبره درسته خبره په دا خبره کشي چې د خدای د نافرمانۍ نه ځون بچ سوتی په دا کې ژبه هروغله چې دا د نافرمانۍ نه بچ سوتی لیکن دلته یې خدای ګوشیې دوي یقیني خبره دادو چه ده جبه تاکات ده دشمن ده چی پک ناو جون پا مرچاکی تا محفوظ که که دایشی دیگه ده توپ ناو جون محفوظ که ده اویی جو زینا ده هر شی ناو جون بچ وسو ته لیکن ده دشمن ده ده جبه اولا وصله چه ده تو خلاف چلاوی ده دغه نا چیر تانشی بچ کده که تا پا هر حالات که وی چې په تو پسې ژغېدو پراپګنډې دا شینا شریکو د دغې نه دا دمره لویه اداره یې دو لویه دایره یې دو هغه ځینې عربۍ ولویي چې د بني ادم د ژبې غشي له د ژبې هغه بمبارۍ له ګولۍ ورول د دغې نه چېرته نشي سړی بچ کېدی د دغې نورې د غونډې وسلې نه ځون بچ کې لیکن د دشمن د مخالف د ژبې وسله چې تو خلاف استعمالوي د دغې نه ځون نشي بچ کولی خدای نه معاف کوي په خدای پسې ژغېږي په پیغمبر پسې ژغېږي بیا نن سبا دا د میډیا ول دور دا ریډیو دا هغه ټلویژني نه دا وسیاري نه دا د خدای کیسې دي چې په دا کښې کیمې پراپګنډې کیمه ژغېدو شي په اسلام پسې په مجاهدین پسې په عالمون پسې په مسلمون پسې نور دا ژبه دمره یو لوی شی دی چې که دا ژبه صحیح شوه ځینې روایتونه کې درینی چې هر ګایز د بني ادم غونډې ټکوړې و دا ژبه تصور کړو چې د خدای دپاره ته سیخه چلېږه میږو غونډ په عزت په ادب کې وي که ته غلطه وژغېدلې بیا چې چېرې کوڼی وي په میژو لګېږي لواړو وي په میژو لګېږي ګولۍ وي په میژو لګېږي یقیني د غونډې کیسې معاملې دغې ژبې خبرې نه جوړېږي ضربتګۍ دشمنۍ نور ځکه خصوصیت سره خدای پاک وایي وقولو او په ژبې باندې ویایې قولا سدیده
سیخه خبره صدید آ خبره ته ویي چې اشتیا هوي درویغ نه وي دا یوه هغه خبره ته چې هغه حقه هوي نکه خبره نه ځینې سړی یوه نکه خبره کوشتیو ویي خو خبره د نکې د کفر د منافقت د دغې ولې خبرې وي چې هغه خبره د ګمرایۍ د بدینۍ نه وي د خدای د ناراضګۍ نه وي د خدای د ناراضګۍ خبره چې سړی کو که هغه رښتیا خبره کې دا ته صدید نه ویي صدید هغه چې وي رښتیا وي د خدای د رضا وله خبره او وي هغه نرمه پسته خبره د انسانیت په انداز باندې خوږه د لوړه وال نه وي نور خدای پاک دا ویي چې په ژبه باندې داسې توس ژغېدو کوي چې دا ژبې کله توس سمې کوي یوصلح لکم خدایو درست کو د پوره د توسې اعمالکم د توس عملینه یو سړی نبی علیه السلام ته روغی ورته ویې ویل چې یا رسول الله مت یو داسې عمل وښایه ډېرې ستړې استمنې نشي کړی چا سون هوی او چې زه په عمل وکړ چې زه جنت ته پر لوړ شم نبی علیه السلام د خپله ژبه مبارکه په ګوتې کښې ورته ونیوله ورته ویې ویل چې دا بند کړه غږېږه مه ډېر بیا نبی علیه السلام ویي چې کله غږېږې قل الخیر د خیر خبره کړه د خدای د رضا خبره کړه والا فاسکت که بیا په ژبه ته دا نشي کړی بیا غلی شه بیا غږېږه مه دا ډېر ژغېدل نبی علیه السلام نه چا پوښتنه وکړه چې یا رسول الله دا د ژبې په خبرې باندې هم ه خدای نه شي نبی علیه السلام ورته وویل چې ته نه یې خبر چې د جهنم والوم د خانې ته خو دا د ژبې لوګري ورلویږي چې دا هر څه لکه لو چې کې چې څه شی پکښې ویر شي یا د غنمې سره هغه هر شی دا د دغې ګوره یو کافر دی مشرک دی د عمر اتیا کوله یې بدپرستۍ کړې دي انیمه یې په صداقت سره د زړه شتینی یې درویغ نه د زړه د منځ نه یې وویل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله لو اشهد ان محمد رسول الله خالی په ژبه کیسه یې وکړه دا د اتیا کولې کفر دا شرک دا غلیزنې دا نشې هر شی ختم شول او د ګنا نه دا سپوک شه لکه د څلویښتۍ ورکی چې نوی ګنا نه وکړو که مړ شه سیخ جنت ته ورغی دا یې څه شي په سار دا د ژبې د دغې یوې جملې په سار باندې او که یو سړی اتیا کوله یې عبادتي نه حجي نه دا عمرې دا تبلیغي نه او دا جهادي نه تهجدي نه کو انیمه یې یوه داسې خبره وکړه چې پکښې د خدای د قرآن د آیتې بېعزتي وه لیا د پیغمبر بېعزتي وه لیا د دین پورې د مسخرې وله خبره وه خالي دا یوه خبره یې وکړه هر شی یې ختم حجي نه عبادتي نه دا د اتیا کولې هر شی یې ختم بدترین مرتد جوړ شه کافر که په مخ مړ شه سیده او جهنم ته درمي دا د چا په سار دی یا د یوې ژبې په سار نن اډېر د ژبې غونډې فتنې په کورینه کې کم عملې جوړېږي د ښځې دا خوله سره ووایي بیا سړي ته ور وراسي بیا لیوانی دراز بیا تلوکي نه ورکو بیا هغه ګیلامان دا ګیلامان غونډ شاخینه دا د دغې ژبې مصیبت دی کانی چې دا ژبه بند وي هر شی خرڅلادو خدای پاک دا ویي چې توسې درستې خبرې کوې زه د توس یوصلح لکم خدایو درست کو د توسې اعمالکم د توسې ټول عملینه ویغفر لکم او پروردګار عالمو وبخشي و توس ته ذنوبکم د توسې اګنایینه دا د خدای او د رسول خبره منی چې چا د خدای او د رسول خبره ومنله دا کامیاب دی چې چا په دا کې کیسې جوړولې بیا څه مطلب دی بیا څه دي بیا ویلې داس دا غرق شه ومن یطع الله چا چې حکم ومنه د الله ورسوله او د رسول د خدای
Fakat faza yakinanda saray kamyabday fauzan azima padera luya kamyabi sara dunya o ahiret ye kamyabdi. Namakta yetina ki parvardigari alam ve musalmun ta dağpal zun ve roşayi. Çalır dağpal zun ve pejana çe tapakim andaz bundeyi. Ça vaade de kari di, ça kavlina de kari di, o ki makam mı der kara da i tabi anan saki. Pa da dünya ile da şayina da de insanone Adam aleyhisselam ile ne upaydu ne o jor şavayi pa da namakta. Parvardigari alam pa elam ki da ha şayi mevcud vi. De da asmonina Khuday pak ودای تا دا کیسا وکړه دام زکی دا غرینا او ورسرا بیا دا انسانو دا تا آدم علی سلام په ترو باندې دا تا په هغه وخت کې چې غالبا هغه آدم علی سلام پیدو وی خو د روحی نه چې کومه معاهده او خست یې شوی دو په انا مخته خبره دو داتا چولتا خدای پاک داسی اویل او ده خدای هار چوک چه چورا ده خدای مخلوقات تای او ده اغی پا خبری ها خدای پیجی او ده خدای خبرا ده دی پا زین که خدای ورکشن اولایشی چه زو اسمونینا تا دا چه زو توستا داسی اختیار دیر لکه دانم انسان تا چه ورکرای شوای دای چه پا هار شی بونده ادر چلاوی توستا او زو دا اختیار درکم او پارشی بونده او ده توس اپوسا حکم چالی جی دا ده مو امانت امانت دا مانا چه دا ده مو حکمی نا پا دنیوکشه نا فیزاول لیا دا ده خلافت یش مرکا چه مو چورا امرینا دی چه دا کئی دا ما کئی دا غاو توس پا دا دنیا کشه پا خپل زون کشه ها او پا عالم کو توس دا نفذاوی اختیارم دای پا دکشی دا سی او عقل درکا دا سی او اختیارات درکا لکا دا انسانون تا چه ورکلی شوی دی دا او توس کئی دا یارز وکا حضرت ابن عباس نا دا روایت تای چه بیا میر چه دا تا چو یای دا سوکی بیا میش تا چم نلاوی جی او کا بیا پا دکی میر نا نقصان وشن نم وکرل بیا میش تا са кисави ходай па кртауи че калатус а кай зо де тусу де му падал барке на жде де му махлукой джанатина о да киси че бя на кай бе о за туста са за о джаханнам ви асмонина де даге нарен шол че бе даге на ждекат на шаи да га голамуни ни каруни и че да цата помиш крал гуле ау ки лекин да ју аманат че де дин де ту хокмина о миш па дзун ке ровали па дунја ке ой ровали ка бям на ровастал бе о джаханнам ви че ма че адар ви бям дай маналай че ехтиар ви че падак ше кима хваша ке бям миш данаки Асмонина манкир сол, بیام زکاتا دا پروردگار عالم او ول چې تو تا ز داسې ها شای در کول کنن چې مشتو سمسانون تا څه څه اختیارات ملاو دی چې پم زکا پاسمونی نا په هر شي د انسان اړ چالیږي دا او حکم در کاو دا سی او پیاوی دا او اختیار وی دا مو قانوني نا چې در نازلیږي لکه تو ستو آ قانونی نا دی پا چا طریقال کا پا انسانون کی پیغم بارون پا تو سکو پا دغلان بار چه دا نفذاوی بیو داوی چه بیا نکی دا سازاوی مزکی بیا پشتنا وکڑا چه دا خام خادر دای چه میش دا سکی کادر وی خو غلامونی منالیم دی که خوش خبروی بیا خدای پاکا میش دا نکی بدغه جانتی بدغه داغا هم شایم شدای چه در جهنم نباد چی غرینا پا دا غیلان بار لویا لویا کسا آغا همان کرسو انسان بوندی چه خبر روغلا
چه داسو اختیاراتو دیوی پارشی بوندو چالی جیو دادو دادو جنتی نو ویدوی انسان نن ها چکلا پی پیجی چه زا دا بادشایی تو ورورا سی جا پینزاری زی کچاویر تو جی بدا که خود سر خطره دوی ساله پریش دا مرک پخپلا جزنه خود چه دا خواندی ناوخلی نن ها دا غستای آغا دونا وینی لیما نوینی پخ جیکشه ها داغا د چوي ويل چې بل کو دا مور وخست اخ خبره کو چې په خپل مرزي د چور از ماورتیا انسان در وخست کېدو دا خپل ځون وس نه پېژاني چې تو دا سکورینا کې چې په ځون ظلم کې دا سکور کې چې جهنم ته ځون سی خاوي په ځون د ظلم وکړو دا سکورینا کې چې هغه د علم د وحي خلاف دي جاهل تب کې د جون سره جاهل تب د وکړه دا خبره خدای کو ان عرضنا الامانه مو پشکو دا امانات د دین چې دا د دین د مو حکم نه چې دا نن کیم د پیغمبرونو په ترو چالي چې تر نبی علی سلام پورې دا مې پشکو على السماوات و اسمنا تا چې دا او زه توستا د انسان غوندې عقل اختیارات هر څه د توس دا غزی مور که اتوس دروان سی وال ارض و آبیا بلوری میم زکتا دا غشای ورمختا که وال جبالا و دا غریناتا فا ابینا چولی انکار و که دی دینا ان یحملنا ها چی دا امونات دای اوخی چی اختیارون دای خوده بیا میش دا نشی دا میش نا نپیرا کیجی ویلی و اشفقنا منها او وډور سوال د دغه امانات د حفاظت نه چې دا اوس سارتا ونه رساو بیا سزاګونې وي د خدای قهر وي نارازګي وي وحملها الانسان او بیا دا امانت داری انسان وروخستا چې بس دا زکه زکه انسان بیا د خدای خلیفه په مزکه کې جوړ شه نائب چې شادو وردریما دا وحی وی او دا وی چې څوک امو په قانون عمل کو هغه دا وی چې نه کو دا وی انه بشکا پدا انسان کې کانا چې دا څوک اوس نن د هغه زمورتیا سارتا نه رسوي په دنیا کې تجارت کاروبار کو دا نه پېژني چې زه په کیم ځوبندې یا د مو په زمات څه شې دی د حق د ناکه د ناراو د ظلم د باطل فرق نکو انه بشکا د انسان کان دای دا چې د خدای امانت کې خیانت وک ظلومن ظلومن ډیر ظالم ظلومن ډیر ظالم دای په بلچا ظلم کو لیکن په خپل ځونی کو چې جهنم ته ځونه شوی جهولا جهول د منا چې جاهل د جاهل مبالغاتو جهولا منا ډیر جاهل چې د خدای د دغه امانات چې کین استعمال دای چې په دا طریقه استعمال وا سترګې امانات دا سو استعمال وی لوس عقل او دا د تو مول دولت بادشاهی سړی زور دا امانت یادو او دا د خدای قرآن وحی دا دای لور زون په خبر هنه بلی جهولا ډیر زیود جاهل دای خدای پاک یی لی یعذب الله المنافقین نتیجه دادو چې عذاب ورکوي خدای هغه منافقون ته چې دا چوک ظلوم و جاهل دای والمنافقات و دا منافق شزی والمشرکین مشرکون انسانون والمشرکات مشرک شزی تا د دغه نافرمان او بیا د نتیجه سوابوس و یتوب الله او د دغه په نتیجه کښو رحمتی نار نزلوی اغا رجوع د رحمت په اندازو کو علی المؤمنین پا اغا خلق چه مؤمنون دی والمؤمنات و مؤمن شزی چه دا امانت د خدای د دین احکامات پخپلا پیغی مطابق عمل کو وكان الله أدي الله تعالى غفورا رحيما با
بخشین کای او رحم کوین کای ککلا د مؤمنونو نه په دغه امانت په حفاظت کې غلطیا شو انسان دی بې وسه خطو شه بیا پشمون شه خدای پاک وی چې بیا زه بخشه چې بیا بالکل بغاوت وکړو د کفر د منافق غوندې هغه د پوره بیا جهنم وله سزا دو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین اله العالمین د قران کریم علمین د مش په نصیب وګرځوي اله العالمین بیا په هغه بو میر عمل کوین کی وګرځوي ارحم الراحمین ذات د انسان چې کیم امانت د تو په هغه مو کا باندې او خسته دای ادم علی سلام لټو له پیغمبرونه پترو حتی چې د نبی علی سلام په واسطه دا امانت چې دا دین اسلام دی مشتر رسیدلی دی خدای پاکا تا دغه د حفاظت مشته توفیق وکړي پروردګارا په دښې میر د خیانت نه کتیر زو خاص شوی یا معاف وګرځوي ایندام په دښې ته خیانتګری مکه جوړ ارحم الراحمین ذاتا څه غلطی څه خطویې څه لغزشینا د میر د ټولې نه شوي دي د قرآن کریم په برکات اتیرو ته معاف وګرځوي ایندام د میر ژوند د هر ګناه نه ته محفوظه کړي اله العالمین چې چا د حاجتی د پوره ده وغوښتی وي خدای پاکه د قرآن کریم په برکت سره یا حاجتی نه د خیر پیره وګرځوي پروردګاره مردګون ته قبرینه د جنت بوخچې جوړې کړي اله العالمین هغه پوت خلق ته وارثون ته پسمندګون ته یې خدای صبر جمیل ورکړي اله العالمین مریضون ته شفا کامله د پوره د نیک عمل ورکړي ارحم الراحمین ذات میسوپر په سفر کښې چا چرایی وي د چا هغه روزګار مزدیری کاروباري نه وي چا د پاسپورټي د ویزې تکلیفات وي څوک په تجارت کې وي څوک د دین د علم د زده کړې د پوره د کور نه په سفر وي څوک د دنیا د علمې د زده کړې د پوره په سفر وي پروردګاره څوک د تو د رضا د دین د خدمت د پوره په تبلیغ د پوره په سفر کې وي یا څوک د کافر خلاف د جهاد په سلسله کې په سفر کې وي خدایه ټول میسوپر په خپل نیک مقصدینه کښې ته کامیابه وګرځوي کامیابۍ د ټولې علاقه د پوره فایدمنې وګرځوي اله العالمینه د چا نشتۍ وي نشتۍ په غنیتوب بدلې کې د چا پروردګاره قرضې وي بیا قرضې نه خدای ته د خلاصولي ذریعه ورته جوړې کې چې چا زمن نه وي نیک د اوږده عمر زمن ورکړي چا ته دې ورکړي دي ورته نیک صالح یې وګرځوي پروردګاره دا د قرآن درس و دا ترجمه یا دا دغې اسلامي علمي لوی لوی مرکزینه اسلامي مدرسې په دا سلسله کې خدای پاکه چې څوک څوره امداد کو که د ژبې وي که د زړه وي که د پیسې وي چې هر څرنګې امدادي نه کو خدایه ته دا خلک ته د رحمت په نظر وکسي اله العالمینه څه نیمګړي وي نیمګړي د خیر پیرا وګرځوي مردګون ته یې خدای قبرینه د جنت بوخچې جوړې کړي د مصیبتې د مشکلاتې نه یې خدایه د هر تکلیف نه ایثار مور عزت اولاد دولت همیشه محفوظه وسوتې ارحم الراحمین ذاتا د حلول دولت د حلول د دولت د خزونې دروازې همیشه ور خلوصې لرې پروردګاره دا د دین د علمې خبرې دا مرکزی نه ته د غیب نه د ترکۍ اسباب ته برابروې وصل الله تعالی علی خیر خلق